طالبانو د اشرف غنی لار تعقیب کړه پر ایران یې زبردست گزار وکړ بلخوا ایران د پرونی جګړې پاړه چویلی جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ په داسې حال کې چې ایران د کمال خان او کجکی بند څخه شکایتونه کوي خو طالبانو له دوه کلن ځنډ وروسته په هرات کې د پاشدان بند ابتدایي رغنیزې چارې بیا له سره پیل کړې د دغه بند مسؤلین وایي چې د یادې پروژې اصلي کارونه به د سرپرست حکومت د چارواکو له سپارښتنې وروسته پیل شي د پاشدان بند د هرات ښار د اوبو د سرچینې په توګه پیژندل کیږي د هرات ښار اوسیدونکي د پاشدان بند د رغنیزو چارو بیا پیل ته شته شېبې شماري د دوی له سرپرست حکومت څخه غواړي چې ژر تر ژره د دغه بند اساسي کارونه پیل کړي سرپرست حکومت مخکې له دې اعلان کړی چې د روان لمریز کال په لړ کې به د هرات پاشدان بند په ګډون د یولسو نیمګړو پاتې پروژو چارې له سره پیل کړي د پاشدان بند د جوړېدو کار تر 50% مخته تللی د کار له پیلېدو سره تر راتلونکو 15 میاشتو د اوبو او برېښنا دغه بند ګټې اخیستنې ته وسپارل شي یادې وي چې د یاد بند چارې د اشرف غني لخوا شروع شوې وي بلخوا د نښتې ځای ته د حقیقت موندونکي پلاوي پر لیږلو د افغانستان او ایران موافقه د افغانستان او ایران په پوله کې له پرونۍ نښتې وروسته د دواړو خواوو موافقه وکړه چې د حقیقت د معلومولو لپاره سیمې ته ګډ پلاوی ولیږي د افغانستان د نیمروز ولایت د کنګ ولسوالۍ په سرحدي سیمه کې د پرون ماسپښین په نښته کې لږ تر لږه دوه ایراني او یو طالب پولیسات وژل شوی او یو شمېر نور ټپیان شوي دي ایران وایي دا نښته د ساسولي حاتم او ماککی د کلو په شاوخوا کې شوي او په لړ کې یې له درنو او سپکو وسلو کار اخیستل شوی خو ایران وایي چې له توغندیو یې کار نه ده اخیستی د ایران د سرحدي ځواکونو قمندانۍ وایي چې په دې نښته کې دوی یو پولیس ساعت وژل شوی او دوه نور ټپیان شوي دي خو د ایران د فرنټ پیج په شمول ځینو ایراني رسنیو ویلي چې دوه ایراني پولیسات یې وژل شوي دي که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ